په موبایل باندې مونږ بالکل صحیح د یوټیوب چینل څنګه جوړو چې هغه بیا وایرل شي تاسو په ویډیو باندې بیا ویوز راځي او د چینل سره تاسو له کوم کنټینټس باندې کار شروع کول پکار دی چې په هغه سره تاسو ارنینګ وکړئ ډالر په وګټئ. نو هم په دې ویډیو کې نن تاسو په کوم چې څنګه تاسو د یوټیوب چینل په خپل موبایل سره جوړولای شئ او بیا څنګه دا غینه تاسو ارنینګ کولای شئ. سلامونه قبول کړئ مرګرو انس یم. نن ویډیو د یوټیوب چینل په اړه کې دا چې څنګه په موبایل سره جوړو څنګه په کوم خپل سپیسیفیک کیورډز اډ کوو او په کوم نیش سره موږ خپل چینل روانو چې په هغه سره موږ ارنینګ وکړو. ویډیو بالکل مه سکپ کوئ د لاست پورې ګورئ. ان شاء الله تاسو ته په خپل نالج ملاويږي او ان شاء الله که تاسو زما په خبرو سره عمل وکړئ نو تاسو د خپل یوټیوب جرنی سٹارټ کولای شئ او تاسو یو صحیح یوټیوبر جوړی دی شئ. فرست نمبر خو زموږ سره دا پوینټ دی چې تاسو په کوم چینل باندې کار کول پکار دی. یاد وساتئ مرګرو دا تاسو په انټرست باندې ډیپند کوي چې تاسو په څه څه کې انټرسټډ یې څه کار تاسو کولای شئ. په حق سره تاسو د یوټیوب چینل کولاوهل پکار دی. که تاسو خپل فیس والا ویډیوز جوړولای شئ دغه ډیره بهتره دی چې تاسو خپل فیس والا چینل سٹارټ کړئ ځکه تاسو به د فیس ویډیو هم جوړیږي او تاسو به یو ریل کنټینټ دی چې هیڅ کلم په تاسو کاپی رائټ نشي راتلی هیڅ کلم په تاسو باندې بیا د یوټیوب وایلیشنز نشي راتلی. او که تاسو خپل فیس والا ویډیوز نشي جوړولای نو بالکل تاسو په ای آی سره کار کولای شئ. د ای آی چې کوم کارټون ویډیوز دي دارنګ نور چې کوم نیشز دي ډیر شي نیشز دي چې په هغه سره تاسو کار کولای شئ او د خپل یوټیوب جرنی سٹارټ کولای شئ. نن چې زموږ کوم سپیسیفیک ویډیو دی چې موبایل سره به د یوټیوب چینل څنګه جوړو نو زه د موبایل سکرین طرف ته او تاسو ته خیم چې بالکل صحیح چینل د یوټیوب موږ په خپل موبایل سره څنګه جوړولای شو. که فرست ټایم زما د یوټیوب چینل ته راغلی لازمي دا چینل سبسکرایب کړئ او که په پیج کې دا ویډیو ګورئ لازمي سره دا پیج هم فالو کړئ ځکه ان شاء الله تاسو ته کوالټي ویډیوز په دې کې ملاويږي او تاسو په هغه کې نالج زده کوئ اباوت ټیکنالوژي اینڈ ډیجیټل ورلد. مرګرو سره لم د موبایل سکرین ته وسمو د یوټیوب چینل جوړو سمپل د یوټیوب د اپ په تاسو اوپن کړئ. فرست تاسو په ذهن کې یو خبره یاد وساتئ کوشش وکړئ خپل نوې جیمیل جوړ کړئ په نوې جیمیل سره د خپل یوټیوب چینل جوړ کړئ ان شاء الله دغه گروث به اساني او بالکل په اسانه سره گرو کیږي. سمپل په زما سره چې دا کوم مین چینل تاسو لیدئ شئ پهله خو تاسو دا نه سبسکرایب کړئ لازمي سبسکرایب کړئ ان شاء الله خپل ویډیوز په دې کې تاسو ته ملاويږي. سمپل زه دې سیټینګ ته رالم په دې سویچ اکاؤنٹ باندې بس کلیک کوم او په دې ځای کې سمپل په دې پلس آیکن باندې زه کلیک کوم عدل به زه کلیک کوم په کریټ اکاؤنٹ باندې فار مای سیلف یوز باندې زه کلیک کوم په دې کې زه خپل نوم ورکوم پرس کوم انس خان ولګو زه از ډیمو تاسو ته جوړم نو زه رینډملی نیمز ورکوم رینډملی بازار سره ورکوم تاسو خپل سپیسیفیک هر څه صحیح ورکئ ځکه چې تاسو خپل صحیح چینل جوړوئ. دلته به زه جنډر سلیکټ کوم په دې نیکسټ باندې کلیک کوم په دې کې به زه یوزر نیم سلیکټ کوم انس چینل مو ته زه ولیکم یا رینډملی چې زه سم لیکل غواړم زه به داسې رینډملی ولیکم په نیکسټ باندې زه کلیک کوم. کله په نیکسټ باندې کلیک کوم دلته به تاسو خپل یو پاسورډ ورکئ زه خپل یو پاسورډ انټر کوم په یو سیکریټ پاسورډ تاسو سلیکټ کوم په نیکسټ باندې کلیک کړئ تاسو جیمیل ریډ شو په نیکسټ باندې کلیک کړئ آی اګری باندې کلیک کړئ نو ان شاء الله تاسو جیمیل به جوړ شي. هم په دغه نوې جیمیل سره موږ د خپل یوټیوب چینل جوړو. تاسو لیدئ چې یوټیوب کې زما سره دغه جیمیل آن شو انس خان ته معلومي خو دی په دې ځای کې د قانون دی زه به سمپل په دې کریټ چینل باندې به کلیک کوم او په دې ځای کې د چینل نوم چینج کولای شم پرس که تاسو چې کوم نیش سلیکټ کړی دی فرست په تاسو خپل نیش لازمي سلیکټ کړئ د هغې نه پس په د هغې نیش مطابق یونیک نیم تاسو کېدی پرس که دلته زه کېدم انس ټیک ما کېښودو انس سکیل زما شته ایز ا ډیمو دی تاسو زما انس ټیک کېښودو په سیو باندې ما سمپل کلیک کو دا زه وروسته چینج کولی هم شم خو فسټ تاسو د خپل نیش مطابق خپل نوم کېدی بیا چې کوم دی په دلته تاسو لیدی شئ پکچر په دې باندې سمپل داسې کلیک کړئ تاسو د خپل یوټیوب چینل لپاره یو لوګو سلیکټ کړئ. سمپل ما دا زما سره یو زوړ تصویر پروت دی پخوانی تصویر دی تاسو به هم وینئ دا پکې ما سلیکټ کو او سیو ایز ا پروفایل پکچر باندې ما کلیک کو دا به زما سره ایز ا پروفایل پکچر سیو شي. د دې سره تاسو هینډل هم چینج کولی شئ بیا به تاسو کلیک کړئ په دې کریټ چینل باندې چې کله په دې باندې کلیک کو سمپل تاسو چینل کریشن سٹارټ شو تاسو چینل کریټډ شو تاسو لیدئ شئ په دې ځای کې زما سره انسټیک نوم رالی دارنګې لوګو هم راله. اوس په دې کې موږ نور سیټنګز کوو سمپل په دې انسټیک باندې له پاسه به داسې کلیک کو زه به سمپل څه وکړم په دې ایډیټ چینل باندې به کلیک کوم او په دې ځای کې به زه څه وکړم سمپل په دې ډسکرپشن کې به زه د خپل چینل مطابق ښکلی ډسکرپشن لیکم. تاسو ته وپته چې د چیټ جی پی ټي نه تاسو ښه ډسکرپشن د ویډ ټیګ سره د دې سره د هیشټیګو سره او ستاسو د نیش مطابق ښه ډسکرپشن د چیټ جی پی ټي نه تاسو ښه نشئ لیکلی. زه به څه وکړم زه به لاړ شم چیټ جی پی ټي ته او دلته به زه سمپل چیټ جی پی ټي ته زه په پښتو کې ویلی شم په اردو کې ورته ویلی شم په انګلیش کې ورته ویلی شم چې ما دارنګې یو نوی چینل جوړ کړو دا زما نیش دی د هغې دپاره ما یو ښکلی ډسکرپشن ولیکه چې په هغې کې زما د نیش مطابق ښه ټیګ ځي او د دې سره سپیسیفیک کیورډ زما د نیش مطابق چې زما چینل بیا وایرل شي زما په ویډیو باندې بیا ویوز راځي. تاسو لیدلی شئ ما ورته سمپل په رومن اردو کې ولیکل تاسو د دې سکرین شاټ اخیستی شئ په دې طریقه سره تاسو هم لیکلی شئ. زه به سمپل دې ته دا ور سینډ کړم د چیټ جی پی ټي ته په یو څو سیکنډو کې ما دا تیار کړي
تاسو لیدلی شئ ویلکم ټو مای ټیک چینل. تاسو د خپل چینل نوم ورکولی شئ. انشاءالله تاسو ته بیا ډېر ښکلې هغه شان د ډسکرپشن به تاسو ته لیکي. سمپل به زه داسې کاپي کړم، په دې باندې ما داسې لانګ پریس وکړو، دا به زه داسې کاپي کړم، یا تاسو دې ځای ډایرکټ هم په دې کې کاپي دا بټن ده، د دې نه تاسو ډایرکټ کاپي کولی شئ. تاسو داسې سلیکشن هم کولی شئ، خو د کاپي دا کوم ډایرکټ بټن ده دا تاسو سمپل کلیک کړئ، دا ډسکرپشن به تاسو کاپي شي. بیا تاسو څه وکړئ، دلته راشئ خپل چینل په ډسکرپشن باندې کلیک کړئ، په دې ځای کې تاسو دا چینل داسې اور انټر کړئ. خو دا زما سره ورډز لږ معمولي سیوا شوي دي، نو تاسو څه وکړئ چې کوم فالتو ورډز دي هغه دې تاسو لرې کړئ. لکه زه به دې سمپل دا یو څو لاینز به دې زه لرې کړم، نو دا ډسکرپشن به زما سره په 1000 ورډز کې راشي، دا به انشاءالله الیجیبل شي. بیا یا که زه دلته وګورم یو لاین به دې زه بل هم لرې کړم، دا دې ما لرې کړو. اوس هم معمولي شان دې زما سره لږ غټ دی، نو زه به څه وکړم په دې کې به دې یو لاین لرې کړم. چې کله دا زه لرې کړم نو انشاءالله تاسو لیدلی شئ اوس زما سره ورډینګ برابر شو او ډسکرپشن ښکلی رالی. په دې سیو بټن باندې به زه کلیک کړم، دا به زما سیو شي ډسکرپشن. دې سره سره تاسو دا چې کوم بینر دی دا تاسو په کینوا کې یا دارنګې چیټ جی پي ټي ته ولی شئ، هغه هم تاسو له دارنګې ښکلی بینر تیار کړي. د دې سره ستاسو چینل تیار شو، اوس تاسو د خپل نیش مطابق ښکلي ویډیوز اپلوډ کوئ. انشاءالله ستاسو په ویډیو باندې بیا ویوز هم راځي او ستاسو چینل به ګرو کړي. ملګرو یاد وساتئ کنسسټنسي زموږ سره د کامیابۍ یو کی ده. که تاسو کامیابېدل غواړئ، ځان کامیابول غواړئ، یاد وساتئ په کنسسټنټ طریقه سره او په ښه طریقه سره په نوي طریقو سره به تاسو خپل ویډیوز جوړوئ او تاسو به کنسسټنټ اوسئ. روزانه به ریګولر به تاسو ویډیوز اپلوډ کوئ، که روزانه نه په 2 ورځ اپلوډ کوئ، که په 2 ورځ نه په 3 ورځ اپلوډ کوئ، خو چې کله 3 ورځې بعد ویډیو اپلوډ کوئ نو بیا هر 3 ورځې بعد ویډیو اپلوډ کوئ، یعنې کنسسټنټ اوسئ. انشاءالله ستاسو چینل به ګرو کېږي او تاسو مخکې ځئ. نو که ویډیو مو خوښه راغلی چینل لازمي سبسکرایب کړئ. د دې سره سره دا ویډیو د خپل ملګرو سره شیر کړئ چې هر چا ته فایده وشي او څوک هم ځان له د چینل جوړول غواړي. بالکل په دې ویډیو کې ما تاسو په ساده پښتو کې پوهه کړې چې هر سړی ځان له چینل جوړ کړي په دې طریقه سره او ځان له د یوټیوب جرني سټارټ کړي. انشاءالله ملاقات فور نیکسټ ویډیو کې، تر هغې پورې د الله په امان.